کلامونه که راته ووایې افتخار عزیز صاحب. کلام عرض ده امید صاحب ارشاد چو مختلف شعرونه دي غزل جاول چې ارشاد اوښکې مې داسې ستا راتلو ته په رخسار بلیږي هو اوښکې مې داسې ستا راتلو ته په رخسار بلیږي لکه ډیوې د مړي سر ته په مزار بلیږي ډېر ښه لایق وه ډېر وایي چې زه هم سینا د سمندر په شانتې ستره لرم ستا په تندي باندې که تاج د اقتدار بلیږي ډېر ښه لایق زه هم سینا د سمندر په شانتې ستره لرم ستا په تندي باندې که تاج د اقتدار بلیږي او بل شعر دا دی چې شنیت دې سپین وي نو منزل ته چراغونه مه وړه هو شنیت دې سپین وي نو منزل ته چراغونه مه وړه دغه سړي ته د ژوندون په هره لار بلیږي ډېر ښه لایق ډېر ښه بله غزل د پریشان صاحب چې ساده مطلب ثاني غوندې ده ساده چې خوب ته مې نه پرېږدوي ستا د بېلتانه وختونه هو خوب ته مې نه پرېږدوي ستا د بېلتانه وختونه بلا ګران شوي دي زما د ژوندانه وختونه ډېر ښه لایق ډېر زبردست وایي چې خوب ته مې نه پرېږدوي ستا د بېلتانه وختونه بلها ګران شوي دي زما د ژوندانه وختونه شعر ده چې زه یې خوړلم اوس هم سړی خواره وختونه زه یې خوړلم اوس هم سړی خواره وختونه خو دغه شکر چې ولاړ به نه وتله وختونه وایي چې کله نه کله مې زړه اوس غواړي زاړه وختونه کله نه کله مې زړه اوس غواړي زاړه وختونه کله نه کله مې اوس هم کړي خوله اوبه وختونه کله نه کله مې زړه اوس غواړي زاړه وختونه کله نه کله مې خوله اوس کړي هم اوبه وختونه او خدایه تراخه دې چې کړه څرنګه خواږه وختونه خدایه تراخه دې چې کړه څرنګه خواږه وختونه داسې خواږه کړې اوس د زارو نه تراخه وختونه خدایه تراخه دې چې کړه څرنګه خواږه وختونه داسې خواږه کړې اوس د زهرو نه تراخه وختونه امید صاحب غزل ده چې تر څو به وي ګنډلې ګویا خوله د پښتانه تر څو به وي ګنډلې ګویا خوله د پښتانه تر څو به ویني اوس کې زمانه د پښتانه وایي چې اکثر پرې د زلمیو جنازې څوک راوباسي اکثر پرې د زلمیو جنازې څوک راوباسي ما ونه لیده بنده دروازه د پښتانه وایي چې ما ونه لیده بنده دروازه د پښتانه وایي چې مولا چې داسې کومه غلطي ورځنې وشوه مولا چې داسې کومه غلطي ورځنې وشوه مولا چې داسې هره شوه کژه د پښتانه وایي چې د وخت سړي خورو ته به چې چا به یې کولې د وخت سړي خورو ته به چې چا به یې کوله خو ګرمه ګرمه وینه بېده د پښتانه وایي چې د وخت سړي خورو ته به چې چا به یې کولې خو ګرمه ګرمه وینه بېده د پښتانه وایي چې په هر یوه ستم د وخت دردیږي خو پټیږي په هر یوه ستم د وخت دردیږي خو پټیږي دا څوک وایي چې خوږ نسی سینه د پښتانه